د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی، د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی. زماني وشوي په یو ځای یو ګناګار ولاړ دی، د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی. زماني وشوي په یو ځای یو ګناګار ولاړ دی. او د بی حسۍ په حوالو کې یو دا حوالہ، د بی حسۍ په حوالو کې یو دا حوالہ، د چینه نه خچرته نشته او چینار ولاړ دی. د بی حسۍ په حوالو کې یو دا حوالہ، د چینه نه خچرته نشته او چینار ولاړ دی. او د تورو جنگ ورته ګنای کبیره ښکاریږي، د تورو جنگ ورته ګنای کبیره ښکاریږي. د سترګو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی، د تورو جنگ ورته ګنای کبیره ښکاریږي. د سترګو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی. او امجد شهزاد صاحب شعر دی چې د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري، د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري. د پیمانې د جای په دار باندې خمار ولاړ دی، د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري. د پیمانې د جای په دار باندې خمار ولاړ دی. او چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندې، چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندې. چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی، چې د رنجکو دکاندار دی، چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندې. چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی. او د محبت اسمان شاکره هسې نه ودرېږي، د محبت اسمان شاکره هسې نه ودرېږي. د محبت اسمان شاکره په اعتبار ولاړ دی، د محبت اسمان شاکره هسې نه ودرېږي، د محبت اسمان شاکره په اعتبار ولاړ دی. او دا غزل څه شعرونه دي چې صادق صاحب چې کله ناکله د مجنون په پله لیلا هم ورځي. عثمان صاحب کله ناکله د مجنون په پله لیلا هم ورځي. شکر دی خدایا چې د ښکلو له جړا هم ورځي. کله ناکله د مجنون په پله لیلا هم ورځي. شکر دی خدایا چې د ښکلو له جړا هم ورځي. او سایل صاحب شعر دی چې د خپل غرور د ماتولو په چل نه پوهیږي، د خپل غرور د ماتولو په چل نه پوهیږي. نور پې پوهیږم چې نوم ورله زما هم ورځي. د خپل غرور د ماتولو په چل نه پوهیږي، نور پې پوهیږم چې نوم ورله زما هم ورځي. او حسن که هر چرته وي هر څنګه وي هر څومره وي، حسن که هر چرته وي هر څنګه وي هر څومره وي، خواینه له دسترګو به جنگ بیا هم ورځي. حسن که هر چرته وي هر څنګه وي هر څومره وي، خواینه له دسترګو به جنگ بیا هم ورځي. او دای خوبی دا عطا الله جان صاحب، دای خوبی دا که خامی دا تجزیه به غواړي، دای خوبی دا که خامی دا تجزیه به غواړي. پښتانه تش لاس د پولادو په قلا هم ورځي. دای خوبی ده که خامی ده تجزیه به غواړي. پښتانه تش لاس د پولادو په قلا هم ورځي. او چې څنګه دستور وي خلک هغه شان خبرې کوي، چې څنګه دستور وي خلک هغه شان خبرې کوي. زما په خیال باندې دې خلکو لري اختیا هم ورځي، چې څنګه دستور وي خلک هغه شان خبرې کوي. زما په خیال باندې دې خلکو لري اختیا هم ورځي. هم په دوستۍ پوئږي هم په دشمنۍ پوئږي، هم په دوستۍ پوئږي هم په دشمنۍ پوئږي. که شاکر دا کوي شاکر لګورې دا هم ورځي. ډېره مننه جوړه.